ماقام کې شاعر حسیب الله ته بلنه ورکوي چې راشي او د غونډې دا ویده فضا راته ویښه کړي. حسیب الله کمکش شاعر حسیب الله. بسم الله الرحمن الرحیم. د حق د پیروینه مې بل څه په زړه کې نشته. د حق د پیروینه مې بل څه په زړه کې نشته. څه چې یم همدایم کوم وم که نوم نوم. آزاد یم زیږېدلی بندګي کولی نشم. آزاد یم زیږېدلی بندګي کولی نشم. بنده د خپل مولایم کوم وم که نوم نوم. خدمت د خپل ژبې تاو وطن زما مسلک دی. په دې مینه به پایم کوم وم که نوم نوم. په ماته کښتۍ سپور یم په مخ کې د طوفانونه. په همدې لاره روان یم کوم وم که نوم نوم. په اجازه د ګلرحمن همدرد ولسوال صاحب سپینګیري او څه خلک چې په دې مشاعره کې حضور لري. زما ارمان یو ځل په ژوندون کې مې تر سره دا ارمان کړي ربه. یو ځل په ژوندون کې مې تر سره دا ارمان کړي ربه. په مونږه کوم ښکلی قانون ستا د قرآن کړي ربه. تا خپل نبی ډېر رالېږلی د رحمت لپاره. ته مطابق د محمد آخر زمان کړي ربه. مونږ نصیب په صداقت ملي وحدت کړي الله. ته یې سمسور ته یې ودان افغانستان کړي ربه. زمونږ نه لرې ترپګني او ځانځاني کړي خدایه. په یو ګلاب باندې را ټول ټول افغانان کړي ربه. څوک چې اصلاح د ملت غواړي هلې ځلې کوي. څوک چې اصلاح د ملت غواړي هلې ځلې کوي. ته یې سرخرویه بریالي دغه کسان کړي ربه. هر طرف ګورو کنډوالی زمونږ په سترګو راځي. هر طرف ګورو کنډوالی زمونږ په سترګو راځي. دا شاړې دښتې راته بېرته ګلستان کړي ربه.